شاببو د سمه غصناک ای شاببو میلمه ما میلمه وا زلفان مویی چې کت تورس لږ یې ورته غوړوه شړشم ورکوه که نه نو زه یې ګورم دې ماډل څو دی ماډلش چی است 99 جاپانی است یا کره قره‌باغ چې دی د کابل یو ښایسته او په زړه پورې سیمه ده چېرته چې باټینګر پرېمانه ګوپین پرېمانه ترڅنګ بادرنګ او بل څه شی انګور پرېمانه یو انګور دغومره یې دروغ کې دی الله مه راولي که نږدې ورباندې وبګورم دلته به زه ورښکته شم دلته یو کاکا را روان دی د ده سره به خبرې اترې وکړو چې دا څنګه دی السلام علیکم خر خو به د خوراک نه که او که څنګه جوړې ښه کراري ده صحت ښه دی امن و امنیت ای چی است آس است یا خر خو غوږونه خو یې خره غوندې دي که نه دا څنګه چل دی ای چی است ای گوش است یا گو ای نامش چی است نامش ریحان ریحان خب ای از کدام ولایت است از ولایت قندوز ای چند ساله است ای 13 ساله خب ای چند تجربه داری در بار وړلو کې فارسی بگو نمیفهم رقم افغانی ای فارسی تجربه داره تجربه چی کار میکنیم کاری تجربه سرش کار میکنیم بار میبریم سرش یک چی میبره سعی کشمش است مرچ است کچالو بانجان کشمش است وال خو باندې ای موږ میلمانه یو ښه لږ صبر زوګو ویني ګوره ورته ورته څوټو ای کشمش است او ای مرچ است نه مرچ است مرچ چی مرچ سفید مرچ سبز خو زه ګورم دی ماډل څو دی ماډلش چی است ماډلش 99 جاپانی است یا کره جاپانی خب والا خوب است خب عروسی کدی عروسی کدی میشه هم شوششش بود چی میگی خب چند اشتکا داره یک سه تا داره سه بچه داره دو تا دختر خب تحصیل کجا کدی تحصیل در دولت مریم از چند نمره فارغ شد در مکتب دیگه خدا میفهم چرا خنده میکنی من صحیح معلومات میگیرم صحیح معلومات یعنی باش استاد آمد استاد پرسان کنادی خب چرا خاموش است خاموش است قرار باش با رفیق بین اون یا گپ نه آی نه آقا این رفیق خاصی همین میشنوی تشکر زنده باسی چطور هستی ای چی میگه ای لیسه مریم فارغ شد ای راست میگه وای دا دروغ ولې وای زه خو په تعلیم نه پاګم کنه ته څنګه یې تره جوړې کراري ده صحت ښه دی جوړې دا څه شی دی اسب ده او خپل نوم یې څه شی دی شاببو ده خو غصه وکړه که نه شاببو د سمه غصناک ای شاببو میلمه ما میلمه وا زلفان مویی چې کت تورس لږ یې ورته غوړوه شړشم ورکوه که نه نو اوه دا سره څه دي خپلو منځو کې خب چی است ای انباقاس اوه بسیار این مجرد است به فکر ما بیخی خوب مجرد است چی میگی خب والا زن بیخی بد اخلاق است ای که چی میکنه رفتم گلبابو رفتم ریحان رفتم خداحافظ تشکر زنده باش